ښه راغلاست ګرانو دوستانو. په دې ویډیو کې به زده کړو چې څنګه کولی شو مخکیني نه اجرا شوې حوالې اضافه کړو. د مخکیني نه اجرا شوو حوالو د اضافه کولو لپاره راځو ایګزاکټ سیستم خلاصوو. سیستم د خلاصولو څخه وروسته حسابونو ته راځو او په دې ځای کې غواړم چې د خوست د نمایندګۍ لپاره یو اکاونټ جوړ کړم. نو راځم پر نوي حساب باندې کلیک کوم او په دې ځای کې د اکاونټ نوم اضافه کوم. اکاونټ د نوم اضافه کولو څخه وروسته د اکاونټ ډول صراف انتخابوو او پر جوړولو باندې کلیک کوو او په دې شکل سره تاسې کولی شئ نوی اکاونټ جوړ کړئ. د اکاونټ د جوړولو څخه وروسته روزنامچې ته راځم او غواړم چې د صراف وختنی حساب اضافه کړم. نو په دې ځای کې د پیسو مقدار اضافه کوو. د پیسو د مقدار اضافه کولو څخه وروسته په تفصیل کې تشریح اضافه کوو. بیا د تشریح اضافه کولو څخه وروسته بېدرکه انتخابوو او پر خوندي باندې کلیک کوو. بیا د هغه څخه وروسته زه پوهیږم او هو انتخابوو او په دې شکل سره تاسې کولی شئ په یو اکاونټ کې وختنی حساب اضافه کړئ. د وختني حساب د اضافه کولو څخه وروسته له دې صفحې څخه بیرون وځو او په دې برخه کې به په دې پوه شو چې څنګه کولی شو د یو صراف وختنۍ نه اجرا شوې حوالې اضافه کړو. نو د نه اجرا شوو حوالو د اضافه کولو لپاره راځو پر نوي حساب باندې کلیک کوو او په دې ځای کې د مخکنۍ نه اجرا شوو حوالو لپاره د اولي نهاداب په نامه یو اکاونټ جوړوو. نو په دې ځای کې د اکاونټ نوم اضافه کوو. بیا د اکاونټ د نوم اضافه کولو څخه وروسته د اکاونټ ډول صراف انتخابوو او پر جوړولو باندې کلیک کوو او په دې شکل سره موږ وکولی شو چې د مخکنۍ نه اجرا شوو حوالو لپاره یو اکاونټ جوړ کړو. بیا له دې څخه وروسته د مخکنۍ نه اجرا شوو حوالو د اضافه کولو لپاره راتللو ته راځو او په دې ځای کې غواړم چې د $200 په مقدار سره مخکنۍ نه اجرا شوې حواله اضافه کړم. نو د پیسو د مقدار اضافه کولو څخه وروسته په سرچینه کې د حوالې د اجرا کېدو ځای انتخابوو. بیا د سرچینې اضافه کولو څخه وروسته په تفصیل کې تشریح اضافه کوو. د تشریح د اضافه کولو څخه وروسته نادا انتخابوو او پر خوندي باندې کلیک کوو او په دې شکل سره موږ وکولی شو چې لومړنۍ مخکنۍ نه اجرا شوې حواله اضافه کړو. له دې څخه وروسته بیا راځو او بله نه اجرا شوې حواله هم اضافه کوو. بیا د حوالې د پیسو د مقدار د اضافه کولو څخه وروسته په سرچینه کې د حوالې د اجرا کېدو ځای انتخابوو او په تفصیل کې تشریح اضافه کوو. د تشریح له اضافه کولو څخه وروسته نادا انتخابوو او بیا پر خوندي باندې کلیک کوو او په دې شکل سره تاسې کولی شئ مخکینۍ نه اجرا شوې حوالې د نهاداب په نامه یو اکاونټ ته اضافه کړئ. او دا په یاد ولرئ چې د اولي نهاداب په نامه اکاونټ کې د ټولو اکاونټونو څخه مخکینۍ نه اجرا شوې حوالې د اضافه کېدو وړ دي. د ایګزاکټ په هکله نور معلوماتو لپاره تاسې کولی شئ د ایګزاکټ ویب سایټ او یا هم د ایګزاکټ سوشل میډیا ګروپونو څخه لیدنه وکړئ.